بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. دا وخت دومره زه زر تیریږي اوس خپل کیمرمین سره دفتر کې لګیم چې دومره زه زر دا وخت تیریږي هغه بل زه د غټ اختر تیر شوی دی او دا بیا بل غټ اختر راغی. نو کیمرمین صاحب راته ویل خوښه دې نه ده چې دا ځل د میخو پارم ته لاړ شو یا منډې ته لاړ شو په سارو باندې یو ښکلو غونډې کې پور رام وکړو تپوسنو کو سخت کل سروي سره کړي دي. ما دې خوښه مې ده نو راغلی دلته میخو پارم دی دلته معلومات کوه چې سخت کل چې کمبي سروي په سر نرخ باندې دي ګران دي که ارزان دي ارزاني کو خو نه خو ګران شی به وي. نو ورځو معلومات کوو مونږ سره اوسې. جدا وخت ما سره چې کوم دی فارم مشر موجود دی ارشد خان ای سره خبرې ترې کوې سارو په حواله باندې راځي جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تا خیر جی؟ خیر دی بالکل. وخت پاس کیږي؟ بالکل خیر خیر دی. جته نه مخ کو دره تو ته سم سروي روسې دی زله دا دې پن له مونږ یو 60 70 روس دی. ها نو دې سخت کله چې کوم سروي ګران شو کنه ارزان دی ګران دی. سو جره سوول ګران شو کسبی چې کوم دین نو د پروسه کال نه من غوا 15000 ګران نه ها دا فدغه وجم ګران نه نورم ګران نه ده. او دې تاسو کم نسل ولا سرویس ته روسيري سيواله سيواله 75 نمبر روسيري او خوشاب نمبر روسي نو ګاډ ما کارغه چې په سروي غشتي کنه او بزاس کم تیر خرص پکې شوی دی او لګیا دی بس خرص کی ها دې که تاسو ته سروي پاتې شي قرباني تیر شي نو تاسو ای باندې به څه واپس کوي کنه به ساته ځند په بس به په تاوان خرڅو تاوان باندې ها دې که تاسو کم سروي ټول نه چې ګران سروي دي ابر تر په کې نه کوخای په دې ټول د بجټ هم کې لګه سما خرڅ کړو اوس چې دې ټکي موجوده خلک چې کم ګران سروي ټول نه ګران تاسو رقم یو دې په کې غره تلکو دا یو دې دې سره اٹھتي 130 نو سم خیال دې بوزي کنه سو به ولې دومره ګران خشي بس ما ته مروسي بس خجي ها خجي ها دي له مو کرونا ټیسټ کړي د کنه د حکومت خو سوي سره ولوم کرونا ټیسټ کوي را دي شو دي کی ولا ها ای وی سره تم چې کندي کرونا لګې درې را دي شو دي کی ولا من لم دیو کی ودي لم دیو کی خپل داسې چې کوم دی مو خو مو وی تاسو مخه او خای کا سوکر سره بغزا لا غسل غوړي نو خپل لیډرز لګ مینور سره شرکې زه د میډیا کډونې سره سګه مرشد مينوم دی د دې منبر مې ما او چې دلته راځي په دې رابطه باندې نو چې چانم تاسو سوکر ودارشه پارم ته زما نو خو جیل د غشتاب کې مته پوس کو د چنچو سره لمبر 0313 9937 188 او خو لمبر نه ملاویږي نو بده جیل د جمرو په وجه و نه ملاویږي چې دې کې ولاړ نو دې سره نه ملاویږي جی بالکل تاسو دې خبر ور دی چې موږ زده زې ممبر مې ما او دې زده چې کندي دا مردان جیل رو بن څنګه چې راشي نو میډیکل نو میډیکل سره خو کې دې دا فارم دې دې خل خل سره دې وسره او په ارزان ریټ باندې دي نو تاسو زې مول دو او سارم اولې دل ته موږ نور مشرانه موجود دي سره خبره تر کو راځي السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. وخت څنګه تیګ نه سره جی؟ شکر څنګه تیګ شکر خیر دی. قربانی به کوي کنه؟ او قربانی کوي ان شاء الله. سوري مغه سره کنه؟ او هغه شته دی. په یوازې مغه سره کنه چې سره میسه نیسلې ده. نو موږ ځان له دوی سیلو. خجی ها. پروتوکول په دوه کم سلوي ځرمه باندې غشته وو. خجی ها. او صح کلمه په 62 ځرمه باندې غشته دی. خجی. نو دا د حکومت مې ربا نه چې بسار څه بندې یو. خجی. لګډاون لګولې غریب سره خو به غرق دی. خجی. او سروي موږ کوس جو ارشد ارزان نه ولې کومه لبرزان نه کیګنا نو چې ارشد ګران نه ولې مال به خامخه خو که سره تاوند په هنر ولې مزدوري ده پر ولې ځان په سره زر 2000 روپۍ مزدوري وکي په هله قرباني وکړو کې ځکه چې سارو خو ګران شو پری دی ډېر خلک به پری دی ځکه چې سارو ګران دی غریب سره ورونه شي غشته یا ډېر ډېر مننه جی تاسو دې خبره وره دی جی تاسو چرته مزه موږ سره سم مخکوس زو او نورو کسان سره چکم دی خبره تر کو
چې دا وخت کم دی ما سره بل ملګری موجود دی دی اوسیدونکي دی سره خبرې ترې کو چې دی دی ځل چې کم دی قرباني نسل د کنه د نسل السلام علیکم وعلیکم السلام چې دا راته وایا تاسو دی ځل چې کم دی نو سروي غستر کنه د غستې او غستم دی نو دی ځل د باندې څومره سره د شونه کسو سو پیسې مره غونډ کړی نور کړه په موږ باندې 14000 15000 راتل دی په لره باندې 20000 روپۍ سره غلې ده حکومت ته دا درخواست دی چې د ګرځانی راوړي غریبانان خلک دي ډېر کسان نو سکل قرباني پاتې شوي دي ډېر نه دي کړي ځکه چې ډېر زیات لاکډاون چلی ده ډېر زیات درې څلور میاشتې د 15 میاشت غالباً روانه ده چې ډېر زیات لاکډاون چلی ده خلکو سره بجلی بلونو د ګیس بلونو غم دی د کور خرچو غم دی او سره نو قرباني به لکه څه وکړي او دا د الله قانون دی قرباني خو کول پکار دي خامخا چې پچا کیږي نو هغې ته پکار دی خو سروي سکل ګران دي کم هم دي او ډېر زیات ګران دي ا دې پارم په حواله باندې سوال غواړم ته څنګه سروي خمه لوي کنه پرېټ باندې یاره پارم خو د نور ځې په نسبت باندې پارم کې سروي ډیر زیات ملاويږي لکه زه وتاه دا ویم د خوښه علاقې چې کوم دي ټول خلک گاونډیان د شیخ ملتون شو دا شو دا نور علاقې چې دل تر خلک ټول لازی دي ځکه لی مخکې نن دل تر عزیزه کې دل ته پکې ډیر په کم ریټ ملاويږي موږ پکې په خپلم سروي دا غسته دي ځان لا سرټ دي دا مخامخ سروي چې کوم دي 5000 روپیا ریټ دي تاسو خو موږ سوچو ګورو دي جوړ اس په دې خاص پنه یادو د مخامخ سروي مې یادو ځکه زما کې پرمزه چې کدو نس په کې مرني سلی وا نو یي جوړ سوچ راغې جوړې اس په یادي نو پس باندې حکومت باندې کېږي په سروي باندې کې جتا سو پروگرام کو تو کو زمون خبرونه سره تر سیتا سو دی خبره مور دی ایڈریس نه تمغو خو نو چرته مې خوشاله اوسه آباد اوسه بریالي اوسه د الله پامن